زه ډاکټران منم، انجینیران منم، دا د وخت ضرورت دی. انجینیران هم پکار دي، ډاکټران هم پکار دي، خو پلار او موري چې کله د سترګې پټې شوي نو بیا یو طالب جان هم پکار دی، یو حافظ قرآن هم پکار دی، یو عالم هم پکار دی چې په جنازه دی ودرېږي او جنازه دی وکړي. پلار جنازه به دې څوک کوي؟ بابا موري جنازه به دې څوک کوي؟ زوام بختوره مور هغه ده چې هغه وفات شي او خپل حافظ یا عالم بچی پی ودرېږي وي الله اکبر، او اخیری تکبیر لور شي وی اللهم اغفر لأمی، رب زما مورو بخیره بدا می اغا مور دا چې په مای حفظ د قرآن کړي. ادا مور ورته وی بچیا زما قبر خواته به اسی لګي ساریږي ښه چې دفن مې کې ضرب مې د قبر نه ناراضي ښه بچي، او ما ته به تلاوت پکې بچي، او ما ته به دعا کوي ښه، ما ته به دعا کوي. دسی بھی یو ذخیره نه د پکار د اخرت سب وړو اخرت سشته مختا سشته. انور شاه کشمیری رحمت الله علیه په دارالعلوم دیوبند کې استاد چټایراله دارالعلوم دیوبند ته اطلاع رااله وی بهاولپور کې عدالت ته زنانه فتوا راوړې ده چې خاون می قادیانه شو نو په د باندې حکم د کفر ولګوي او ماتي د نکاح نه خلاص کړي. نو عدالت قاضي پکې علما راوغتي. نو په انور شاه کشمیری رحمت الله علیه په سیمه اطلاع راغله ډېر بیمار خلک ورته مزه دارالعلوم دیوبند استادانو باندې کوي نه نه زما زدي جنگ لزما شراغ بهاولپور ته د بیماری په حالت کې دی کمزور ایک شوی. عدالت تراغه ودرې دو 3 غنټې په ختم نبوت باندې دلایل وی خاپه د قاضي مخه ته ولاړ د بیماری په حالت کې چې عدالت نه وروته نو بهاولپور کې جمعه پڑھاوله. نو په جمعه کې خلق ته وی زه ډېر کمزور یم، زه دراتلو نو ما خو ما سوچ کو چې آخرت طرف ته روانې ما او ستو خرا سرشته نه ما وی په اخر کې زما چې د عقیده ختم نبوت دا جنگ لړاو کما نو تا به آخرت لزان سره ستو خوس دا توخه می تیار کړی دا توخه می روانه کړی دا او خلق ته وی ک ژوند دیو ما عدالت فیصله وروله خو خنه او کنه وفات شوه ما او عدالت فیصله وروله نو د قبر خواته به میراشه او دا فیصله وراتل ته وروي زما د قبر سر ته به ودرېږي دا فیصله به په 1933 کې وفات شو او په 1935 کې عدالت فتوا جاری کړل وی قادیانی کافر دی او د خزي سره نکاح ختمه وی راشه زما د قبر خواته به دا فتوا وروي ما په ختم نبوت دلایل ویلي دي زه اخرت لازم سبوړم زه د الله دربار ته زم سبوړم لارانو سبوړو سب الله تخ پس سب ځان خلاصو. شکر نو باسه چې چا حافظ قرآن بچیشتا